اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نه وړاندې خو منتخب شوی کابینې ته له خپل طرفه د خپلې ټولنې اواز ملکنډ د طرفه مبارکي صدر صاحب ته سکتر صاحب ته ټولو ته بلکې څومره عهدیداران چې دي هغوی ټول د مبارکي بلکې د نورو ملګرو ته هم چې کوم دی نو مبارکي چې هغوی دغسې ښه ملګري وټاکله او هیله لرو چې په راتلونکي وخت کې به همدا ملګري عهدیداران سره د دې سره په شریکه چې کوم د ټولنې غړي دي خپل ټول صلاحیتونه به د خپل وطن قام ولس ژبې او د دې ټولنې دپاره په کار راولي. وخت مختصر دی نو بس د پروګرام باقاعده آغاز به وکړو. سیف الرحمن سلیم وایي پرځولی یمه خپلو د بل سپي ته پرځولی یمه خپلو د بل سپي ته لاس مې نه پرېږدي لرګي ته نه غرګي ته او تکبر یې سړیتوب باندې غالب شو د سړي په سترګه نه ګوري سړي ته. په دغه شعرونو باندې خپل ډېر محترم ملګری عثمان ساګر ته خواست کوم چې هغه راشي خپل کلام را سره شریک کړي. سید عثمان ساګر. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه. زم د خپل طرفه ټولو عهدیدارانو ته مبارکي او دغه یو څو شعرونه یو ټپایي زمینه وی لیکلې وه ارمان علي چې رور مې میوه ده بې غروره رور مې میوه ده بې غروره خور مې د رور په سر مغروره مور په ښایسته جنت اوره او پلار په مثال لکه کجوره په روژه ماتي کې چې نه وي زړه مې چوي. ډېره مننه ډېره مننه. دا یوه قطعه ده چې مور او پلار پسې په چغو چغو ژاړي یو وړوکی د کمره غورځېدلی مور او پلار پسې په چغو چغو ژاړي وړوکی د کمره غورځېدلی او د کمره راګزار شي او بیا جوړ شي نه جوړېږي د نظره غورځېدلی. په ما ظلم عجیبه سله کوي په ما ظلم عجیبه سله کوي او بیا وروسته دا سجده سله کوي. ډېره مننه. په ما ظلم عجیبه سله کوي او بیا وروسته دا سجده سله کوي. دغه خلک چې په صلح یې کار نشته دغه خلک تماشه سله کوي. ډېره مننه. یو نیمګړی غزل دی چې غریب شي په پیغور د خلک وجني چې غریب شي په پیغور د خلک وجني چې مالدار شي په زور د خلک وجني. د وطن مثال د مور دی او د پلار دی ته به څه کوې چې مور د خلک وجني. ډېره مننه. د وطن مثال د مور دی او د پلار دی ته به څه کوې چې مور د خلک وجني. لیونی سترګې وهل دی یو طرف ته لیونی د بنګړو شور د خلک وجني او لیونی سترګې وهل دی یو طرف ته لیونی د بنګړو شور د خلک وجني او د پښتون د دشمنۍ نه مې زړه تور دی مړی ته کوي غرور د خلک وجني. ډېره مننه. ډېره مننه. د پښتون د دشمنۍ نه مې زړه تور دی مړی ته کوي غرور د خلک وجني او پنجابي خپل شپېته کاله پوره کا زه پښتون یم په هر لور مې خلک وجني.